دا خاغله سردار خان خټک سیب اغه شیرونه وی او ماته د پښتو اغه ټپر یاد شو چې دا تا ته چا وی چې مینشه دا تا ته چا وی چې مینشه په سپینه ګیره دی سیلاب تو کوزی نو دا خاغله سردار خان خټک سیب چې ډیرا رنگین شاعری مون کوارول زمون ډیر درون خوږ مشر دی وست مشاعره بل شاعر مرګره محمد ګل منصور لا ز د خپل ډیر خوږ او ګران مرګري اقبال شاکر په دې شعرونو باندې مایک ته دراتلو بلنه ورکوم چې کار تا روزګار تا مې د خوږ ژوندۍ درزا نه پریدي کار تا روزګار تا مې د خوږ ژوندۍ درزا نه پریدي مینا پریدما خوس چل دې مینا ما نه پریدي او کله یو بابا ل بیاي کله بل بابا ل کله یو بابا ل بیاي کله بل بابا ل د لیونی په سر کې سوک تیار سودا نه پریدي د خاغلی اقبال شاکر په دې شعرونو باندې محمد ګل منصور چې د سوات ګلورن شمه زمکه یو ډیر ښه شاعر دی اغله بلنو کوم چراشي او موږ په خپل کلام باندې مازی اغله محمد ګل منصور کتنا وې ای عشق زدي وسم خدا زور نه دی زور داده اے عشق زدی وسم خدا زور نہ دے زور دا دے تیرے زڑن او باسا رنا جانا اللہ ورکا او خدایا پدی دو کے او سوال خو می قبول کا یا خدایا پدی دو کے او سوال خو می قبول کا نو یا مال جانا نرا کا او یا ما جانا اللہ ورکا دین من ما ہر پان کے د ژوند کتاب نشی موندے ما ہر پان کے د ژوند کتاب نشی موندے د مینی باب چې په کې وی زما هغه پانه ده او زما د کلی د سادل علی بسو وایم زما د کلی د سادل علی بسو وایم د زړه نقشې ته ویل چې دا د څه پانه ده مننه مننه او تا په خپل زړه کې ذکر نه یم خو ما د خپل زړه نه وستل نه یم تا په خپل زړه کې ذکر نه یم خو ما د خپل زړه نه وستل نه یم حسن هغه د شاعر پیدا کی کزه شاعر نه تخکل نه من د کلیوالی منی اور پزړه کې بل ک زما د کلیوالی منی اور پزړه کې بل ک زما رومال راولې غنا مور باندې ګل ک زما او پردی راوړی نخ پلیږي خو یو سوال کوم پردی راوړی نخ پلیږي خو یو سوال کوم خدای بس د قیو پردی راوړی بل ک زما پردی راوڑی نخ پلیگی خو یو سوال کوما خدای بس دقا یو پردی راوڑی خپل کا زمان او اغا هم طول عمر ریگونو کی خوبونو اکڑل اغا هم طول عمر ریگونو کی خوبون خوبونو اکڑل اغی هم ستڑی سر ستڑی گوندی مینو اکڑا او پخپل لپو کی ما باندی و بوست کلی پخپل لپو کی ما باندی و بوست کلی اغی محل کی دی جنگڑی گوندی مینو اکڑا مننه جی او نزار صاحب استاد دې دن په امید هغه شان خیرونه غواړم استاد دې دن په امید هغه شان خیرونه غواړم د ملنګي جامه کې اوسم ستا په خار وړم او په ما الزام دې سوق جرګه کې را سره نه دیوس په ما الزام دې سوق جرګه کې را سره نه دیوس چې جرګه بوزم زه ته ډلې ته تیار وړم مننه استاد هغه تیر حسن خاطر کو مجبور یو استاد هغه تیر حسن خاطر کو مجبور یو ناس تر تلاهر ما دیگر هغه شانت لار کیو او مړاو ژوند ټول خولي به یو ځای پکې وینو مړاو ژوند ټول خولي به یو ځای پکې وینو موږ حسن فرست خود قیامت په انتظار کیو مننه او کدا دم غوند رباب وهل مین دزتا کدا ادم غوند رباب په حل می نه دیز دا خدا ادم غوند په زړه کې درخانه ګرځوم او نور د سوکم رضا حسن پرست نظر په بنجاری پس خکلی کې ډوړې ګرځوم او دای هم شرط چې خپه بیا ما
دا یوم شرط چې خپه به ما تکر اختیا غزل کیونه لیکي غاړه راکلا وې خندل وېل دا غزل کیونه لیکي منصورا تسلی ونه غندې سنا روا غزل کیونه لیکي د پی خور ناخ پل کڑے قندار لبیائی د پی خور ناخ پل کڑے قندار لبیائی جاڑی بنا چیخ پل بچی پاخ پل دار لبیائی جاڑی بنا چیخ پل بچی پاخ پل دار لبیائی لکا چی ڈیری کھڑو سیوا زمان دوینو قیمتا لکا چی ڈیری کھڑو سیوا زمان دوینو قیمتا چی لاستڑ لی موس پل رونا غیار لبیائی جاڑی بنو چی خپل بچی پا خپل دار لبیائی جاڑی بنو چی خپل بچی پا خپل دار لبیائی زمات مرگ دو پار تورا چی جانا لور کی زمات مرگ دو پار تورا چی جانا لور کی آغا بسوکوی چی بما دو گل گزار لبیائی جاڑی بنو چی خپل بچی پا خپل دار لبیائی جاڑی بنو چی خپل بچی پا خپل دار لبیائی زنخو حیران کرامت خلقو کم مقام راکڑو زنخو حیران کرامت خلقو کم مقام راکڑو ہمیں بیمار گانی او ہمیں او بیمار لبیائی جاڑی بنا چیخ پل بچی پاخ پل دار لبیائی جاڑی بنا چیخ پل بچی پاخ پل دار لبیائی زکلی والی آما منصورا بیار کی گم کنا زکلی والی آما منصورا بیار کی گم کنا زڈیر ویرے گاما ملگری چی میں خار لبیائی جاڑی بنو چی خپل بچی پاخ پل دار لبیائی جاڑی بنو چی خپل بچی پاخ پل دار لبیائی دبے خورنا خپل کاڑے قندار لبیائی جاڑی بنو چی خپل بچی پاخ پل دار لبیائی جاڑی بنو چی خپل بچی پاخ پل دار لبیائی د تاویز پزای سر باندې تړما د تاویز پزای سر باندې تړما استاد زوړ پلو ریخرا سخته دی دا ډیر رنگین شاعر محمد ګل منصور چې په ترنم کې یو غزل وی ډیر ښه شاعر دی او ډیر خوندور شاعری ستاسو په وړاندې وی انور زیب انور لا د اکرام الله گران صاحب په دې شعرونو باندې مایک ته دراتلو بلنه ورکوم چې ستا د دنګې ځوانۍ سر نه لګي زما د زړه په کور دی ور نه لګي او ما که څوک وجنی لاس هم نه نیسم ما که څوک وجنی لاس هم نه نیسم زما په یو حالت کې شر نه لګي او دزړه سودا په ګذر څنګه وکم دزړه سودا په ګذر څنګه وکم لنډه بازار په مازیګر نه لګي تخاغلی اکرام الله ګران صاحب په دې شعرونو باندې د مشاعري اخیری شاعر انور زیب انور لبل نور کوم چراشي او مونږ په خپل وینا باندې مازی اغله انور زیب انور دا د غزل مخ کې یو څو شعرونه دي چی د زړه د حال می خبر کلی ونیا زړه د حال می خبر کلی ونیا ما هم سم په غرونو سر کلی ونیا یا د خپل زړګي د کور واکمن می جوړ کا
یا د خپل زړګي د کور واکمن می جوړ کا یا خصم می در په در کلی ونیا او د زړه جبا او د خلی جبا دیو کا د زړه جبا او د خلی جبا دیو کا ورک لزان می او تر کلی ونیا او زما زلو زما زیګر انورتی زما زلو زما زیګر انورتی ما هم خپل زړګي زیګر کلی ونیا دا اوس یو غزل دی چې د ګران مشر خاغلی پزل خان عبد سے پتھر باندھے دے جی پجوان کمی پورا نکلی ارمان بدر توائم پجوان کمی پورا نکلی ارمان بدر توائم زڑگے دیرا نوڑ دی جانان بدر توائم پتا باندھی آبادی میں مانے دو خوب زڑگی دی پتا باندھی آبادی میں مانے دو خوب زڑگی دی کہ خلق تہر سی بر آسمان بدر توائم او زما د زړه خاموش ما زیګر کده لګ مست کو زما د زړه خاموش ما زیګر کده لګ مست کو بیا هله غرنګونه د رومان بدر توایم او پویخه خوتلاړي په خوبونو کې کلاړي پویخه خوتلاړي په خوبونو کې کلاړي بیا هله د زړګي ګل تاوان بدر توایم او هر څوک ته انورا بل وطن کې مسافري دا خیر شعر دی ارسوک تا انورا بل وطن کی مسافری پرلو کی بدستائی ما خپل ځان بدر توایم زړګی درا نوړ دی جانان بدر توایم ډیر مننه انور غزل وی او ماته مسائل سے آغ شیر رایات کو چې چا کابل لوټ کړو چا کابل لوټ کړو یار چا جلال آباد تعلق لو چا کابل لوټ کړو چا یار جلال آباد تعلق لو زما د زړه بازار لا تا ته غړې دلې پورته دا د مشاعری اخیری شاعر دې مشاعری په پای کې ز د سایل سے په دې شیرونو باندې دا مشاعره سر تر سوو چې پزان کدی اور الګو نو ځان بده پیدا شي پزان کدی اور الګو نو ځان بده پیدا شي دزان نا خبرا پتنگان با دی پیدا شی او منم چه دی پچم درکیبانو با چایی دا منم چه دی پچم درکیبانو با چایی دا خماوی کدر نشم نو گمان با دی پیدا شی او اے ناوی دا وطن بند زمرون خالی کی گی اے ناوی دا وطن بند زمرون خالی کی گی یو زل بج ڈولائی تکو جن جان بد پیدا شی سیل سے دی شیرون سرا زود دی راغل و شاعران و مرگرو ڈیر ممنون و مشکورم چی دلتا زمانگ پا دعوت پا نرالل او پا دی مشاعرہ کی منگا سر گردونو کا زو یا وار بیا ستا سر طول و مرگرو شکریہ دا کوم او دی سرا زمانگ دا نئے مشاعرہ پایی تا ورسی را گران کو تون کو امید ستا سو با زمانگ دا مشاعرہ خوخشی منگ دا خپل رائے نا خبروی ستا سو رائے پا ہر آوالا زمانگ دا پار دیرا متبرہ دا ستا سو د رائے پر رڼا کې به مونږ په خپلو پروګرامونو کې بهتري پیدا کوو د ښه نه د ښه کوشش به کوو د ښه نه ښه ادب به ستاسو په وړاندې راولو پیش کوو به دې ټکو سره زه سره د خپلو ملګرو له تاسو نه اجازت غواړم په لوی او مهربانه خدای سپارم د خدای په امان.